چې موږ د ټول تحریک په ولس چلیږي د ولس په چندو چلیږي موږ په اړه جرڅې کړې د چندې پاکسې د دې سټیج نه پنډان ته ګرځو او چې د چا سوره واستېږي که یوانو په واستېږي که تورو ته واستېږي دا ټول تحریک په دې چلیږي موږ دغه پاکسې میدان ته درګرځو زموږ ملګري به ورسره وي چې د چا سوره واستېږي الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بطول شاور بس چیز بان جو جانا ملمانا او کیا بسوابے اطلان او کرامانان او سن را وان را خلے جے در مختلف علاقونا زد زد طلع طول کا سلام پیشکان زبادر شیر سرا بلے خبر شد قوم تاریخ را کری ہر ورس پہ ہو گا انقلاب تاریخ را کری ہر ورس پہ ہو گا انقلاب خالے کا ٹول میں بس سزا ہو گا انقلاب زان ہو بہو پلو آدنا کے رنہ کاری الستا سے دور کرنا شعور کا انقلاب خارون ادن اس پورشی ہم سرون ادن اس پورشی خارون ادن اس پورشی ہم سرون ادن اس پورشی بیرخ اچھل ہم نسی نسکور دے انقلاب زور تاسو کا جوان کا پتا دا چھتا سنویر کا کالونا دو پختون پخارا دو پختون پخارا نو تاسو چھتا روانا دا چھا تن ننا پایا آجا درا ختم نشوا آجا درا روانا دا پاکستان فوج په مختلف مختلف نمونه باندې اپریشنونه شروع کړل په 2009 کې په جنوبي وزیرستان کې په درای النجاف د اپریشن په نوم یو جنګ شروع کړ یو جلو جنګ شروع کړ او عوام ته وویل چې تاسو ووځئ او زه به موږ به دا جنګ په 54 جنګ کې ختم شرم نورزی بہت سراسن بہت
ستمونا ممازیگی او ده منصور غرد حسبی غرغره با پنردان بی ده منصور غرد حسبی غرغره با پنردان بی ده منصور غرد حسبی غرغره با پنردان بی تکتکه با وارفتانی او دارون با ممازیگی او چه ده بخت افتالی پاسی کسمتون با بدل بی چه ده بخت افتالی پاسی کسمتون با بدل کی ده ازل لیکن برلان بی تقدیرون با ممازیگی او دا چه دور تقسیغم دا چه دور تاو ترشه دا چه دور تقسیغم دا چه دور تاو ترشه دا کاسی مجین از پوره دا جامون با ممازیگی او لو سیلاف با پخورزن بی Hola.
Monsieur le Président.